په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. امید دی چې ټول به روغ جوړ یاستئ. منګل وایي له نغمې د بیلیدو اصلي قربانی زیم. نغمه او منګل د دغو ځلاندو ستورو د ژوند کیسه د افغان موسیقۍ په کتاب کې یوه له ټولو تراژیده پاڼه ده. د دغې جوړې د سندرو په اورېدو د دوی د دورې خلک د ځانګړي زمان او مکان پر لور په تخیلي مزل لاهو کیږي. له ښکلي غږ او ښکلي بشرې دغه برخمنه جوړه چې څو لسیزې یې سندرې وویلې او د پښتو موسیقۍ نړۍ ته یې غنا ور وبخله. څو کاله وړاندې وروسته له دې چې د امریکا متحده ایالتونو ته کډواله شوه لارې سره جلا کړې. د بی بی سی جاوید کوټوال سره په ځانګړي مرکه کې ښاغلي منګل د لومړي ځل لپاره د زړه غوټه وسپړله او له نغمې د جلا کېدو پر لاملونو او خپل اوسني وضعیت وغږېدو. د څو کلونو لپاره د نغمې او منګل د جلا کېدو د اصلي لامل ناڅرګندتیا د نړۍ هنري جوړو ترمنځ د ستونزو د راز پټ پاتې کېدلو له پلوه کمسارې دی. ښاغلی منګل چې له نغمې پر جلاوالي خوښي نه ښکاري ځان په دې منځ کې اصلي قرباني بولي او وایي د جلا کېدو قرباني شخصا ما ورکړې ده. خو د افغان میرمنو د ژوندانه د ښه کولو په برخه کې د میرمن نغمې هڅې ستایي او وایي له هغې ګیله نه لري. منګل د دې تر څنګ چې ځان هم یو اندازه ګرم بولي او وایي زه یو افراطي سړی وم. کله کله داسې شیان پیښیږي چې سړی یې نشي هضمولی. خو د امریکا ټولنه او ډېر هغه خلک ګرم بولي چې د ده په وینا د میرمن نغمې او د افغانستان هنر ته یې ضربه رسولې ده او تر خپل توان یې د ده او نغمې ژوند تخریب کړی دی. داسې ښکاري چې ښاغلی منګل له ډېرو خلکو ګیله لري، له یو شمېر نورو ناهیلی شوی او ځینې بیا د ده په شخصي ژوند کې په لاسوهنه ګرم بولي، خو نه غواړي نیغ په نیغه څوک خوابدی یا تورن کړي. څه چې ډېر ښکاری وویل دا دي چې هنرمندان خلکو ته خوشحالي وربخي، خو د غم پر مهال څوک د دوی پوښتنه نه کوي. دې پایلې ته د رسېدو مسله چې له میرمن نغمې جلا شي او یا دا چې شونې وه د نورو په منځګړیتوب د دوی ترمنځ اړیکې ښې شي، ښاغلي منګل د محافظه کارۍ په خپلولو تشبیهي تشریح کوي او وایي که قاضي وي که مفتي وي که ولسمشر، زما او د نغمې ترمنځ ستونزه کې به ټول د نغمې پلویان وي. محرومه ټولنه ده، حق او عدالت نشته. دې ته په اشاره چې کورنیو ستونزو کې بل څوک سم قضاوت نشي کولی، ښاغلي منګل وویل هیڅ قاضي د ښځې او میړه تر څنګ نه ځایېږي. که هغه نغمه هر څومره ملامته وي خلکو به زه ملامتولم. تیر کال اگست میاشت کې بی بی سی سره په مرکه کې میرمن نغمې له ښاغلي منګل خوشحالي څرګنده کړه چې له دې د جلا کېدو په مسله کې نیک چلند ورسره کړی او هغه اسلامي لاره یې غوره کړې چې وایي د ښځې کول سنت دي او پرېښودل یې فرض دي. میرمن نغمې د دې او ښاغلي منګل ترمنځ په ستونزو خبرې وکړې چې جنگ جګړې به وي او د یو بل غوښتنې به یې نه شوي پر ځای کولی. د میرمن نغمې په وینا ښاغلي منګل ته درناوی لرم او اوس هم دوستانه ناسته ولاړه ورسره لرم. نغمې په دغه مرکه کې له خپل اوسني میړه خوښي څرګنده کړې او ویلي دي چې ښه سړی دی. د میرمن نغمې او منګل د مرکو مشترکاتو څخه تر ټولو مهم یې د خپلو اولادونو په اړه د دواړو شریکه اندېښنه وه. میرمن نغمې وویل چې د اولادونو لپاره یې له ښاغلي منګل سره سموده نوره هم ګزاره وکړه او ښاغلی منګل هم په دې خوښینه دی چې دوه زامن او دوه لوڼې د مور او پلار له جلاوالي ځورېږي. د ښاغلي منګل د ژوند خوشحاله شیبې هم له ماشومانو سره تړلې ښکاري. ځوان سندرغاړی شفیق مرید د ښاغلي منګل زوم دی چې د ده په وینا ډېر درناوی ورته لري او پر ده هم ګران دی. منګل او نغمه له څلورو اولادونو اول لمسیان لري چې یوه نجلۍ او یو هلک یې د شفیق مرید بچی دي. ډېره مننه دوستانو چې دا خبر مو تر پایه وکتو. له نورو همدغسې په زړه پورې او معلوماتي ویډیوګانو لپاره در سره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ، دا ویډیو لایک کړئ او له خپلو ملګرو سره هم شریکه کړئ. تر بلې ویډیو درنه اجازه غواړم. د الله په امان.